سلامونه ملګرو. حکومت د 24 نومبر د احتجاج نه ډیر زیات خوف زده دی، ډیر زیات پریشان دی. ټول پاکستان یې مکمل بند کړی دی. پی ټی آی به احتجاج یا کامیابیږي یا نه کامیابیږي. پی ټی آی به یا د اسلام آباد بندول شو یا به نشو بندول. حکومت ور وځي مخکې د اسلام آباد خپل نه بند کو جی. موټروي بند دي جی. موټروي نه علاوه غټ ترانسپورت اډې چې کوم دي هغه بند دي. انټرنیټ سرویس بند. اسلام آباد کې هاسټل باندې باقاعده د ډي سي اسلام آباد د طرف نوټس جاری شوی دی چې تاسو هاسټل خالی کړئ او 26-27 نومبر ولایت کړه سټوډنټس لا چې واپس تاسو هاسټل ته راتلی شئ. په سټوډنټانو باندې هاسټل هم بند کړي ځکه دای له پته را چې د پی ټی آی احتجاج کې به میکسیمم چې کم خلک وي اب سټوډنټ کیټګری وي، سټوډنټان به پکې ډیر زیات وي. نو سټوډنټانو هغه هاسټل هم په اسلام آباد کې مکمل پولیسو خالی کړي دي او سټوډنټان ټول کورونو ته لیږلي دي چې په 27 نومبر باندې تاسو واپس هاسټل ته راتلی شئ. هاسټل یې په هم خالی کړي دي جی. دین علاوه موټروي چې کوم دي هغه هم بند دي او موټروي چې کم ډپارټمنټ دغه دا بهانه جوړه کړې ده چې موږ موټروي په دې وجه بند کړی ده چې موږ په دې مرمت کوو. خو بیا د هغه مرمت بیان په وجه باندې دومره تنقید ښکار شو چې بیا یې ټایم پاس خپله دا بیان جاری کړو چې د احتجاج په وجه مو موټروي بنده کړې ده. تقریبا 15 موټرویز چې کوم دي هغه حکومت بندي کړي دي او باندې دا کوله چې موږ 15 چې کوم مرمت ته 15 موټرویز باندې په یو ځای باندې کار کوو. چونکې داسې پوسیبل نه وه خو بیا خپله بیان جاری کړو چې د احتجاج په وجه باندې موږ دغه موټروي بندي کړي. بل طرف ته مسلم لیگ نون بار پریس کانفرنس کوي او دا خبره پکې بار کوي چې پی ټی آی سره کسان نشته او پی ټی آی احتجاج نه کامیابیږي او پی ټی آی سره به ټوټل سل کسان هم نه یو فلا ډنګړه مختلف خبرې مختلف د پی ټی آی حواله سره خبرې کوي. او بل طرف ته د پی ټی آی د یاري ټول اسلام آباد بند کړی دی جی. روډونه بند، موټروي بند، ترانسپورت اډې بند، انټرنیټ سرویس بند، هاسټل بند، ارسه بند کړي په اسلام آباد کې. بل خواجه آصف یو پریس کانفرنس کړی دی چې خواجه آصف په خپل پریس کانفرنس کې د بشرا بی بی حواله سره خبرې کړې دي. بشرا بی بی چې کم خطاب کړو د هغې حواله سره چې بشرا بی په خپل خطاب کې د پی ټی آی حواله سره خبرې کړې وي، د احتجاج حواله سره خبرې کړې وي. نو دغه خواجه آصف دا بیان جاری کړی د بشرا بی بی خطاب حواله سره چې دا ټول اقتدار د پاره جنگيږي. د پی ټی آی چې کم لیډرشپ دی یو بل ته ویغله دي. وای بشرا بی بی وای چې زبا مشر شم او علي ما خان وای چې زبا مشر یم لکه دا وي خپلو کې نه لګی ده. خو بل طرف ته بشرا بی بی او علي ما خان دا یو پیغام جاری کړی دی چې زموږ سیاست ته سلام دی، زموږ د پاکستان سیاست ته سلام دی. موږ د پاکستان سیاست کې انټرسټډ نیو خو چې کم سړی تاسو بې ګناه جیل کې بند کړی عمران خان ډېر اخلاص کوي. موږ به تاسو په کیمرا مو نه وینئ، موږ به تاسو په څه باندې ونه وینئ خو چې کله دغه سړی راخلاص شي جي. بل د پاکستان میډیا او پریس کانفرنس په وجه باندې سعودي عرب د پاکستان نه یو ځل بیا ناراضګي اظهار کړی ده. ځکه بشرا بی پرون په خپل خطاب کې یو خبره کړې وه چې هغې کې هغې ویلي چې کله عمران خان اورزو عمرې ته تلي و عمران خان هلته په مدینه کې خپې بلخپې ګرځېدو نو هغه هغه ټایم کې کال راغو. هغه ټایم چې د پاک آرمي کم چیف و باجوا هغه ته کال راغو چې وایي دا سړی تاسو ولې دومره هاي پروټوکول ورکوئ، دی خو موږ لرې کوو، دی خو د موږ د پاکستان په حکومت نه دی خو او تاسو دله دومره پروټوکول ورکوئ. دې بیان کې بشرا بی بی د چا نوم نه ویشته او د پاکستان میډیا دا بیان هایلایټ کړی دی. د سعودي عرب نوم یې ورسره ټچ کړی چې سعودي عرب دا بشرا بی بی چې کم کس یاد کړی چې چا ورله کال وکړو بشرا بی بی صرف د باجوا نوم ویشته او دلته ورسره دی سعودي عرب هم ټچ کړی. نو په دې خبره باندې د سعودي عرب چې کوم حکومت دی هغې د پاکستان نه د ناراضګۍ اظهار کړی دی چې حکومت په خپله باندې دا هر څه هایلایټ کوي. نو دا اپډیټ سو په دې ویډیو کې. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.